अस्सलाम वालेकुम ګرانو دوستانو هله لرم تاسو ټول برغه جوړه سه زه پښتو tutorials.net نه عبدالولي او تاسو زده کوئ MS Excel دوستانو په تیر ویډیو کې موږ یو څه فارموله ډیسکس کړې چې په هغه کې تاسو ته یو فارموله خودلې و ټوډے او نن موږ مخکې یو څلور فارمولې بنور زده کوو په هغه کې د MS Excel ما سره خلاص دی او زه تاسو ته وایم چې کوم فارمولې یو فارموله Datedif یو د کریکټر والا فارموله یو د کوډ والا دا یو راوند فارموله ده کنه نو دا Datedif فارموله ډېر امپورټنت فارموله ده په دې کې موږ د چا عمر معلومولو چې را کس د څو کالو دی او څومره میاشتو دی او څومره ورځو دی کنه یعنی چې څومره ورځې او څومره کلونه او څومره دغه مطلب چې میاشتې دي کنه یو کس مثال په تور باندې یو کس ته 15 میاشت 15 تاریخ 1900 واقعیا کې پیدا شوی دی سیدا دا کس په دې تاریخ کې پیدا شوی دی نو دا په دې تاریخ کې دا کس پیدا شو نو د موږ ته ورځې شپې یعنی د موږ ته کال میاشتې او ورځې معلومولې د څو کال او څومره عمر دی ده کنه نو اوس دلته کې موږ لیکو ګوره چې years صحیح ده months او days نو دې موږ د دې کس به موږ د Datedif فارمولې په ذریعہ باندې دا شین راوځو چې د سو کال سو میاشتو د سو ورځې صحیح ده ټول نه پیله موږ ولګو فارموله Datedif صحیح ده به بریکټ ورکو او دا خانه بسلیک کو صحیح ده دا خانه بسلیک کو بیا به دا خانه چې سلیکټ لبه کومه ولګو صحیح ده په کومه نه بعد به ټوډے والا فارموله ولګو او بریکټ به خلاص کو بریکټ به بند کو صحیح ده موږ ورته چې دا خانه ده دا کس په دې تاریخ پیدا شوی دی او بیا موږ ټوډے فارموله صرف د دې پر ولګو چې ټوډے فارموله په ذریعہ باندې موږ د کمپیوټر نه نن ورځې تاریخ راواخله صحیح ده او دا غینه بعد بیا کومه ولګول بیا ډبل کوټس په مینس کې مرته ولیکل د ډبل کوټس په مینس کې چې وای نه معنا دا چې مرته چې د کلو خه یعنی اول مرته دا خانه ده د خانه بیا ټوډے فارموله مې ولګول چې ټوډے فارموله زما د کمپیوټر نه تاریخ راوچت کا او بیا مې کومه ولګول چې بیا وای په ذریعہ د کلو معلوم کانو چې انټر مې کو دی چې 15 کاله صحیح ده هم دغه رنګ بیا دا فارموله لګوم Datedif bracket دا خانه ته ورلم دغه نه بعد مرته چې ټوډے bracket start bracket دغه به مې به خانه ورکړه به مې ورته چې اوس ym یعنی ym نه معنی دا لري چې years month یعنی year month یعنی د کال میاشت او ورځې چې ما انټر کوم دی چې یو میاشت راځي صحیح ده نو همدارنګه تکي اوس days نو په days کې به بیا دغه فارموله لګوم Datedif دا فارموله ده او ټوډے صحیح شو دا غینه بعد ورته تلته وایم چې اوس MD مطلب د میاشتې ورځې صحیح شو او انټر به کوم B1 today.md Datedif کې موږ نه لګولې ته کې غلطي شوې ده انټر مې کو نو ویش ورځې دي صحیح ده نو دا کس څو کالو شو 15 کالو یو میاشت ویش ورځې صحیح ده دا رنګي کریکټر او کوډ دا کریکټر فارموله د پر استعماليږي چې وزي کې تا یو څه نمبر لیکلی وي کنه یو څه رینډ نمبر څه نمبر چې لیکلی مطلب شپږ څل وخت لیکلی نو کریکټر په ذریعہ باندې ته دا کولای شي چې دا ګوره یو خبره است کنه چې دا څومره چې تاسو الفابېټ دي کنه په کیبورډ کې چې لیکلي څومره چې نمبر دي کنه هغه نمبرو دغه جوړیږي لکه د کریکټر چې کوم دي دا خپل نمبر یې لګا دا د امریکا او اداره دا غیر د نمبر ورکړي دي کنه چې مطلب اچ کوم دی دا غي شپږ پېته دي کوم شپږ داسته نمبر دي کوم 15 پېته دي دا هر یو کریکټر خپل نمبر دي کنه او دا شانه د نمبر به خپل کریکټر دي نو زه هم چې شپږ څل کم کریکټر دي نو دا کریکټر به سمپل CHAR او به شفت دا بریکټ به سٹارټ کوم دا خانه به ورکم او به بریکټ به بند کوم دا مطلب د کریکټر خې دي کم کریکټر دي وای چې د کریکټر چې دا ډاټ دی وصل ته کیته بدلوا ته خپل خې چې د واویا د ام دی وي نه نوي د دې سی دی وړوګي سی او شپږ پته د دې بی دی غټ بی ام د قرنګا ته وصل ته کیو کریکټر لیکه مثال به تور باندې ما ولیکو ا غټ ا صحیح ده ولته کې براشي کوډ د دې کوډ معلومول چې د دې کوډ څه کم نمبر کوډ دی نو دا خانه او به بریکټ بند انټر کا و چې د 15 پته دی صحیح ده او ګورو کې ا دی ولیکو نو دا غي ونوي دی او د غټ اچ کوم دی دا غي 15 پته دی صحیح ده راوند فارمولا منګه د ډیسیمل چې کوم زمونږ نمبر دا غنه چې هغه کې چې اخره کې کوم ډیسیمل اشاریه نه بعد چې کوم نمبر زیاتی هغه به کومولو لپاره استعمالو مثال په تور باندې 1.5 دي کنه کدا د شارټ کول غواړم د راوند فارمولې په ذریعہ باندې شارټ کولای شم از ایکوال ټو راوند
صحیح شو بریکټ د خانه مې ورکړه او بیا په اخره کې ورته زه کومه ولګم چې ماته اشاریه نه بعد 2 نمبر په کار دی یو په کار دی 3 په کار دی څومره ماته په کاری نو زه به چې انټر کوم دا فارمولا شارټ شو ګوره دا ویلیو چې کوم نه مخکې ته کې د ډیسیمل نه د اشاریه نه بعد زیات نمبر راتلی نو ما کم کړي شارټ مې کړي او 2 ته مې راورسولې نو دا وایروس ته موږ په شیټ کې استعمالو تاسو ته د دې پته لګي نو دا سرور فارمولې زه هیله لرم تاسو به خوشي وي تاسو به څه کړی وي دي او د زما چینل سبسکرایب کوئ د روان ویډیوز لپاره زما ویډیوز کوئ ریټ ورکوئ ورته او د روان کلاس پورې ماته اجازه راکړئ د الله په امان